پراتلو در سره ډیره خوخی راوړه په خوشحال باندې دی قدر دی نوروز او یا هم لپامیر برخه را پاسه دی نوروز دی سحر باده پسرلی دی عشق را خور کا لزاړه ام البلاد نن دی دیل سوو اتنویم کال لمړی ورځ ده چې دا ورځ دی ټولو افغانانو ته مبارک او بختور وي او لالا پاک څخه هیله لرم چې سوکاله له صلح او خوشحالۍ ډکې ورځې او ډک کال ولرو او موږ افغانانو ته تر ټولو ښه زیری چې صلح ده هغه دې په دې کال کې موږ شاهدان اوسو. نن به د نوروز پر دودونو رواجونو میلو پر ځانګړو خوراکونو لوبو د بزګرو پر ورز پر تاریخ او سابقه او د نننی او پرونی نوروز پر توپیرونو باندې به خپل درانه میلمه خغلی استاد حبیب الله رفیع تاریخ پو او لیکوال صاحب سره بس ولرم چې ستاسو ملتیا هم غواړم. هیله ده چې تر پایه لرم سره ملتیا وکړی او دا ځانګړي خبرونه تر پایه لرم سره وګورئ. خغلی استاد سړی مشي خراب سلامت خیر یوسې لومړی د تاسو ته دا ورځ بختور وي او هیله لرم چې خوشحاله کال ولرو. مننه تاسو ته او ستاسو د تلویزیون درنو اوریدونکو ته او ټولو هیوادوالو ته د نوي کال د راتلو د لومړۍ ورځې مبارکي ورکوم او د نوروز په راتلو سره د خلکو د ژوند د نوي والي لپاره لوی خدای ته لاسونه لپه کوم او دعا کوم چې خدای دې دا کال د آبادۍ، سوکالۍ، آرامۍ، مینې، محبت، پرمختګ او په هیواد کې د سولې د راتلو او پاتېدو کال وي. الهي امین. وسمتلم په ژبه مو برکت شه. اجازه راکړئ له دودونو یې را پیل کړم. د نوي کال او یا هم په ځانګړي ورځ په دغه ورځ کې د نوروز ځانګړي دودونه څه و او څه دي؟ لا هم نوروز اصلا دی وی طبیعی ورځ نمانځنه ده. د کال بدلون دی، د نوروز پر راتلو کال ژوندی کیږي او خصوصا افغانستان چې یو داسې هیواد دی چې څلور سره ویشلي فصلونه لري او په اکثرو سیمو کې د پسرلي د راتلو سره ځمکې شنې کیږي، ګلونه غوړېږي، کار پیلېږي، کر پیلېږي. نو په دې اساس نوروز د کال لومړۍ ورځ هم ده او د کار او کر لومړۍ ورځ هم ده او شروع شوې هم له همدې نه ده. کله چې ما په بلخ کې پاچاهي جوړه کړه، د پاچاهي مسی جوړه کړه، یو متمدن ښار یې جوړ کړه، هلته یې ودانۍ جوړې کړې، د لوړو بیرغونو ښار، بیرغونه یې پرې وځړول. په همدې وخت کې ده یو پروګرام جوړ کړ چې دی د هیواد خلک باید د آبادۍ لپاره لیچې راوغړي او کار وکړي. د بیلو بیلو ځایونو نه یې تخمونه راوغوښتل، ونې یې راوغوښتې، نیالګي یې راوغوښتل او دا به د نوروز په ورځ د په بزګرانو ویشل او په عین حال کې به یې هغوی ته لارښوونې کولې چې دا څنګه وکړي، څنګه یې کیږدي. یعنی هغه ډېر یو مدبر او هوښیار انسان و. نو په دې اساس ده په هیواد کې د آبادۍ یو پروګرام پیل کړ او له دې سره د نوروز ورځ پیل شوه او ونمانځل شوه او په افغانستان کې د دې ورځې د راتلو سره د نوي کال او نوي کار پیل وشو او په عین حال کې میلې ورسره ملې شوې. په دې کې یوه د ساماني میله وه، هغه به هم د نوروز په ورځ کېدله. نارینه او ښځې به ټول راوتل شنو دښتو ته، شنیلیو ته، هلته به میله کوله او هلته به دوی یوه سلسله اجتماعي مراسم هم درلودل. مثلا مشرانو به په دې ورځ ځوانانو ته د مسؤلیت کمربندونه ورتړل. د دې معنی داسې لکه اوس چې موږ تاسې
په جنې مدرسو په جنو هغه کې ځوانانو ته دستار ورتلی او د علم دستار دوی به هغه وخت د مسؤلیت کمربند ورتاړه هغه ځوانان چې 15 کلن شوي بو هغه نور د ټولنې مسؤول کسانو مشرانو به کمربند ورتاړه او د دې معنا دا و چې نور دوی باید ټولنې ته خدمت وکړي او هر ګام چې ایږدي شمیرلی ګام کیږدي او د دې ګام په ایښودلو سره د هیواد د پرمختګ فکر ولی دغه موضوع کېدله دغه مسایل ګوبان به انشاءالله بیا هم ستاسو نظر له خپل ځان سره ولرم مهم ارزښتونه دي که نه د افغانانو چې پر دې باندې باید بحث وشي او افغانان پرې پوه شي یوه اړیکه لرو لیدونکي به هم له ځان سره ولرو چې دوی څه وایي بالاخره د نوروز د دود او د میلو د خوراکونو او بیا هم د ته ورته نورو رواجونو په اړه انور خان ورور موږ سره په لیکه کې د مهرباني ورور ستړي مشئ السلام علیکم ورک تاسو ته ساده ټول همکارانو لیدونکو او ورېدونکو ته محترم تکړه لیکوال د ولارتي صاحب ته د مینې ډک سلام وړاندې کوم مهرباني خاله بعد مرغه چې د انور خان ورور اړیکه پرې شوه تاسو بیا هم کوشش وکړئ له موږ سره اړیکه ونیسئ او د دې ځانګړې ورځې پر مناسبت پر هر اړخ که ستاسو سره تبصرې او نظرونه او یا هم که پوښتنې درسره اوسي له موږ سره یې شریک کړئ ښاغلی استاد به انشاءالله حتماً موږ ته ځوابوي او موږ ته به معلومات راکوي ښاغلی استاد تاسو د بزګرو مسله هم یاده کړه دوی ته د سلام ته وعلیکم السلام وایي نورې خبرې خو ونه شي انشاءالله چې بیا په زنګ وکړئ مننه کوم د بزګر یا د کرکیلې په اړه هم تاسو څه اشاره وکړه اجازه راکړئ که څه هم نور مسایل ډېر زیات خورا مهمه دي خو په دې برخه کې دغه د دیقان د شالید او یا هم د سابقې او یا هم په دې ورځ کې ځانګړې د اړیکو پر مسلې باندې ستاسو نظر له ځان سره ولرم فکر کوم چې بیا هم یوه اړیکه دا به واورو فهیم ورور موږ سره په لیکه کې د مهرباني ورور ستړي مشئ السلام علیکم استاد وعلیکم السلام ګران میلمته زما له تاسو میلمانه یو سوال و چې دا د نوروز منزل په شریعت کې څه رقم دی مننه کوم فهیم ورور دا چې د ښاغلي استاد نظر به مونږ حتما له ځان سره ولرو تاسو په تمه شئ راځئ اجازه راکړئ نن پر هغو ارزښتونو باندې بحث ولرو چې تقریبا ښایي هغه تر ډېره حده پورې له دیني مسایلو او ارزښتونو سره په ټکر کې نه وي او مونږ خپلې خوښۍ خپلې خوشحالۍ د کال نوی ورځ طبیعت دا هر څه په شریعت او په اسلام او په دین کې هم فکر نه کوم چې منزل ناروا اوسي خو اجازه راکړئ چې ښاغلی استاد هم خپل نظر ولري ښاغلی استاد نو خوښه مو چې د فهیم ورور پوښتنې ته ځواب ورکړئ چې ټکر کې خو به نه نه د دوی ښه پوښتنه وه دا یو شمېر وسوسې د ځینو کسانو سره پیدا شوي یا ځینو کسانو پیدا کړي دې ورځې ته دوی مذهبي رنګ ورکوي او دا د اسلام سره په ټکر کې بولي دا بالکل غلطه ده ما مخکې په شروع کې وویل چې دا یوه طبیعي ورځ ده د طبیعت د ښکلا د نمانځنې ورځ ده دا چې وروسته مثلا زردشتیزم د دې ورځې د پیدا کېدو نه ډېر وروسته پیدا شوی دی او زردشتیزم هم په دې خاوره کې په همدې بلخ کې پیدا شوی دی هغو دا ورځ هغو هم د خوښۍ ورځ بللي په اسلام کې هم دا ورځ نه ده کګل شوي مثلا اوس موږ تاسې همدا اوس په مزار شریف کې د حضرت علي صاحب په مزار د جنډې پورته کولو مراسم روان دي په اسلام کې هم داسې یو رنګ ورکړل شوی سره له دې چې د حضرت علي صاحب د قبر موضوع هغه متنازع فیه ده هغه دلته نه دی راغلی لیکن بیا هم د دې دپاره چې دا د نوروز ورځ د خلک ولمانځي داسې یو دیني اړخ یې هم ورکړی لیکن په حقیقت کې دا ده چې د نوروز ورځ یوه طبیعي ورځ ده د کار ورځ ده د دې خلکو د خوځښت ورځ ده د حرکت ورځ ده د دې ورځې نه دوی کار پیل کوي زیار پیل کوي او دغه هیواد چې دوی ته ورپاتې دی دا د دې ورځې نه آبادوي د دې د آبادۍ لپاره کار کوي او د دې آبادۍ ګټه د دې خلکو د مړېدلو ده د دې خلکو د هوسا کېدلو ده د دې خلکو د پرمختللو ده همدا اوس نن په د کابل په منډۍ کې جنډه پورته کېږي په ځینو نورو منډۍ ګانو کې د افغانستان جنډې پورته کېږي دا په دې نیت په دې نامه چې لوی خدای پریمانی راولي اوړه ورته زیات شي خواړه ورته زیات شي نو په دې اساس دوی دا ورځ د خپل ژوند د هوسا کېدلو
او د خپل هیواد د آبادیدلو او د پرمختللو لپاره رامنځته کړی ده او استفاده ترې کوي. کوم خاص دینی ارزښت نه لري او ځینو کسانو چې دا شکونه پیدا کړي هغه د نورو لخوا دغه د بزګر ورځې مسله هم ډېره مهمه ده که نه. اوس هم د عمل پر دویم باندې دا ورځ منزل کیږي او بزګر دی خانان هلته خپل هغه وسایل او هغه امکانات په ننداری وړاندې کوي او حتی هغه خپل د کرکیلې لپاره سکه هغه امکانات چې دي هغه له هیوادوالو سره شریکوي. یعنې دا پر دې معنی چې مونږ د راتلونکي یوه کال لپاره سکه بشپړه آمادګي ورښیو. ما وویل چې دا د جمشید په وخت کې شروع شوی په همدې نیت د نوروز په ورځ د کرکیلې کار شروع شوی دی. هم یې تخمونه ورکړي هم یې نیالګي ورکړي چې دا وکرل شي او دا یې پخپله د دوه هغه درلودل درې څلور نښې یې درلودې. یو د سرو زرو لور و او یو د سرو زرو ساسپار و. یوه د ده یوه لکنه وه. دا د ده هغه یو غمی و. دا د دغه سمبولونه وو. نو په دې سمبولونو کې لور د لاو هغه د وسیله ده او ساسپار د مځکې د یووی کولو هغه د وسیله ده د یووی په سر کې چې ورکړي وي د اوسپنې. دا د سرو زرو نه جوړ کړي وو ورسره ایښي وو. یعنې د سمبولونو پایس د کار د سمبولونو پایس او د کار د سمبولونو پایس. او په همدې اساس دا ورځ له همغه لومړۍ ورځې نه د بزګر او د دیقان او د کرکیلې د ورځې په نامه وه. د حضرت امان الله خان په وخت کې به ده پخپله دیقاني کالي واغوستل هغه دستار به وتاړه کلیوالي یو یې به راغله او پخپله به یو یې کوله چې د غوا عکسونه موجود دي. هر نوروز به ده په دې ورځ میله کوله یو یې به کوله د هیواد هغو بزګرانو ته چې ښه کاروکیله به کړي وه ښه مهارت به درلود هغه به څارل کېدل حیات ورته هغو ته به جایزې ورکولې. نو په دې اساس دا د نوروز ورځ وه. وروسته د هغو د اعلیحضرت ظاهرشاه په وخت کې هم دا په دې خیرخانه کې لمانځل کېدله. دلته به دیقانانو خپل غوایي او خپل د کاروکیلې وسایل راوړل او دلته به بیا وارځول شول او دوی ته به جایزې ورکړي شوې. نو په دې اساس اساساً دا د بزګر ورځ ده لیکن نورې میلې د دې دپاره چې خوښي وشي خلک تشویق شي وهڅول شي نورې خوښۍ هم ورسره تړل شوې میلې هم ورسره تړل شوې. ورځ د بزګر ورځ لمانځل کېده اوس خو د حمل په دویم باندې دا خیر وشي یو څه تغییر په کې راغلی. فرق نه کوي یوه ورځ او دوه ورځې ده مهمه نه ده لیکن اساسا دا ورځ د بزګر ورځ ده. د توپیرونو په اړه اجازه راکړئ چې بیا وروسته پوښتنه وکړم. خو صرف دغه د بزګر د ورځې د لمانځلو توپیرونه تاسو اوس او پخوا څه ګڼئ؟ آیا توپیر په کې راغلی ده که نه؟ که اوس هم یو ډول هماغه مسایل اوس مثلا څاروي و امکانات او وسایل په نندارې ته سپارل کېږي. تاسو ویل چې د جمشید پر وخت هم هغه شیان په منځل نندارې ته وړاندې کېدل چې ګویا یو ډول اړوندېدل. اوس توپیر شته که ډېر کم توپیر؟ توپیر کلتور په خپله یو بهاند اغلی سیند دی. کلتور د زمانو په اوږدو کې تغییر کوي روان وي. نو مثلا وسایل اوس پرون دا د لرګیو په یو لمانځل کېده نن به په تراکتورو په دې وسایلو لمانځل کېږي ځکه وسایل بدل شوي دي. نو دغه بدلونونه حتمي دي او دا هغه دي لیکن بنیادي کار چې هغه د کار او کلي کار دی هغه نه دی بدل شوی. یعنی بنیادي هدف د نوروز د ورځې او د نوي کال د ورځې هغه بدل شوی نه دی. وسایل بدل شوي شکل بدل شوی میلې بدل شوی. مثلا په کابل کې به یو وخت په بابر باغ کې میله کېده زه ماشوم وم ورتللو به ماشومانو به هلته لوبې کولې. هغه ورته جوړې کړې وې زانګوګانې او هغه اسونه چې تاویږي نور د ساتیرۍ وسایل به هلته خرڅېدل او ماشومان. ښاغلی استاد د میلو او د دودونو د رسم و رواجونو په اړه هم باید ستاسو نظر له ځان سره ولرم. په ځانګړې توګه تاسو ویلي چې دا ورځ د دیقان د ورځې په نامه لمانځل کېده او هغه وسایل او تجهیزات امکانات به نندارې ته وړاندې کېدل. موږ افغانانو په توګه چې دا ورځ به لمانځو عادي کنه یا د نندارې تر حده نه بیا د عادي افغانانو تر حده چې دا ورځې مو لمانځلې او تر ننه یې لمانځو دا دودونه بیا څه دي ښاغلی استاد؟ په هر صورت دودونه هم په دې کې وو. د راز راز دودونه وو په راز راز ځایونو کې. مثلا په کابل او په ځینو نورو ښارونو کې د سمنک میلې کېږي.
یا د هفت میوه پروګرام وی یا مثلا په دې ورځ سبزی چلاو پخوي د دې ټول هغه د دې چې خدای دې په دې هواد کې آبادی و ودانی راولی خدای دې وکړي چې دا خلک د کال ته پای پوري خه خواله خدای ورته ورکو وی رسوي د ټول په یو نیک فال نیول کیږي او کیږي زموږ په کلو کې چې ماشوم په دې ورځ به کوچا په خواله کوچا دې دې ناس کو باقلې یو دې دې حبوبات نه جوړي دا به په خواله به کور په کور وشلې یو کور په بل ته لګل بل کور بل ته لګل نو دلته هغه هم شته د شولو پخول هم شته پکې او نور میلو ته عمومي دي په ټول افغانستان کې خصوصا په هغو ځایونو کې چې پسرلی متمایز دی او د پسرلي د راتلو سره مځکه بدلیږي او شنیلي راشنه کیږي خلک راوځي دښتو ته خصوصا زیارتونو ته اکثره میلې په زیارتونو کې کیږي نو په دې اساس دا ورځ د خوښۍ د ورځې پیس او د پریمانی د ورځې په نیت لمانځل کیږي او خلک خوښي کوي خوشحالي کوي زموږ د قانانو په دې ورځ خپل یو یې راایستلې غوایه به سړول په اصطلاح په مځکه کې به یو یې کول او د دې ورځې نه به بیا د دوی کار شروع کېده نو په همدې ترتیب د هیواد په هره سیمه کې د دې ورځې لپاره بیل بیل مراسم دي او د خپلو شرایطو او د ظروفو سره سم هغه میلی و هغه هغه کې مراسم کې یو دغه میلو څه خدي غاټول ګل یا ګل سرخ میله ده کنه اوس مثلا چې تقریبا سلوي خورزي بیا د منځلو مسله هم تقریبا په ځینو مواردو کې یادېږي او د هیواد مختلفو سیمو کې د غاټول بیا راشنکیږي د سلوي پر رسیدو سره دا میله بیا رښتیا هم کومې ځانګړتیاوي لري ځان سره نو دي دغه ما مخ کې وویل چې د یو خدای حضرت علي صاحب دی مزار په نامه ده چې دا تقریبا 1500 کال کېږي چې دا مزار کشف شوی دی ویل کېږي چې وخت افغانستان یو پادشا د هرات سلطان حسین بایقرا خوب ولید چې حضرت علي صاحب ورته وایي چې دلته زما قبر دی په خواجه خیران کې د مزار شریف چې اوس مزار شریف ورته وایي او وخت خواجه خیران دلته زما قبر دی او دا جوړ کړ بیا دای د خپل ټولې کابینې او د غلو سره راغی د هرات نه مزار شریف ته خواجه خیران ته هلته د زیارت جوړ کړو د 1500 کال کې چې دا زیارت د حضرت علي صاحب په نامه هلته موجود دی او خلک راځي او هغه کوي او تصادف دا دی چې د نوروز د ورځې سره د مزار شریف او د شمالي ګڼې دښتې د غاټولو په ګلونو پوښل کیږي سره ګلونه وي دا منطقه نه ځکه ورته د ګلې سرخ میله وایي دا سیمه ټول یو تی کچ ورته نظر کوي سره ګلونه وي کولاوي او د سړي زړه په تازه کې نه په دې اساس دا د حضرت علي صاحب د هغه میلې ته د ګلی سرخ میله نومې کې او د څلويک تور ازي دوام لري او دا غاټول هم وی خلک ورچی ونه چې زه راکې دا د جنډي پړ بیا هم یو ځنګړې پښتنه وکم تاسو د حضرت علي صاحب د زیارت مسله یاد کړو په مزار شریف کې او په کابل کې هم دغه څمن لرو د جنډي مراسم دي او په مزار شریف کابل کې او یو شمېر نور ولایتونو کې هم دا کار کیږي د دې تر شا فلسفه څه ده بیا هم په ځنګړې توګه کې مشخصه نورته مو دي دې موضوع بیا هم نوروز ده بیا هم د طبیعت منزل دي بیا هم دا معنا لري چې د همدې ورځې نه باید خلک د خپل هیواد د آبادۍ لپاره کار پیل کړي اوس هم بخښنه غواړم کله چې زیارت یادیږي او د جنډې د پورته کولو مسله ورسره یادیږي بیا لږ زره رښتیا هم پښتنې راولاړیږي یعنی کوم تړاو خو بلې دینی او شرعي لحاظ سره نه وي هیڅ دینی تړاو نه لري خلکو د تړاو ورکړي چون زیارتونو ته دلته خلک عقیدت لري بیا خصوصا چې د حضرت علي صاحب په نامه وي نو په دې اساس خلک زیارتونو ته عقیده لري په شریعت کې زیارتونو نه څو وختل شرک دی ناروا دی چې څوک زیارت ته ورشي او د غورته سوال وکړي چې ماته دا څه راکړه نو سوال یوازې د خدای نه کیږي د زیارتونو نه نه کیږي او خلک هم چې ورځي اکثر زیارتونو ته دعا کوي د شرک کارونه نه کوي دعا کوي زیارت ته ورځي او د غورو
آرام غواړي او د خپل هیواد د آبادۍ لپاره دعا کوي. ډیره زیات مننه کوم استاد محترم. یو لنډه دمه به ولرو، بیا به راوګرځو دغه مسایل ته ان شاء الله بس وکړو او تاسو به هم له دې اف می وی نه هم استفاده وکړئ چې څنګه د خوندې ښه ده او که نه. درنو لیدونکو، یو لنډه دمه لرم، ستاسو ملتیا غواړم، بیا راګرځو.